بسم الله الرحمن الرحیم. نن به موږ د کلاس 9 میتھس ایکسرسایز 4.1 شروع کوو. چپټر 4 به سٹارټ کیږي. صحیح ده. چپټر 4 موږ راکړی دی الجبریک ایکسپریشنز اینڈ الجبریک فارمولاز. دا چپټر په دې باندې دی. په دې کې به الجبریک ایکسپریشنز یوز کیږي او دغه شانتي کې فارمولاز به پکې یوز کیږي الجبریک. صحیح ده. دا په 820 AD کې 820 AD کې یو میتھمیټیشن و، مسلم میتھمیټیشن و. صحیح ده. یاد ساتئ دا مسلم میتھمیټیشن و. دا 820 AD کې مسلم میتھمیټیشن و. په خپل بوک الجبر المقابله کې دا الجبر چې دا څه ولیکله الجبر. بیا چې کله لیټن لینګویج ته په لیټن لینګویج کې چې کله د دې ټرانسلیشن وشو نو دې له نیمز ورکو د الجبر او د الجبر نه وسکو الجبرای کې جوړ کو الجبر چې نن کې وسوم په میتھمیټکس کې د الجبر سکی یوز کیږي. ځکه د میتھمیټکس والا کوم مسلم چې دی میتھمیټیشن دته فادر اف الجبر هم ویل کیږي. صحیح ده. فادر اف الجبر او د نیم سو د نیمو الخوارزمی دا نو. صحیح ده. الخوارزمی او میتھمیټیشن مسلم میتھمیټیشن په 820 AD کې دا الجبر المقابله کې دا د بوک دی دا الجبر ایکسپریشن او دا الجبر اپریشنز دا راوستل. صحیح ده. په لیټن لینګویج کې کله د ټرانسلیشن وشو نو بیا نور میتھمیټیشنز چې ول هغه د دې څه نوم ورکو الجبر نوم ورکو او د الخوارزمی ته فادر اف الجبر هم ویل کیږي. صحیح ده. دا یو څه خبره وي چې د تاسو ته بیا یاد دي. صحیح ده. اوس الجبریک اپریشنز دي زموږ سره. نو الجبریک اپریشنز زموږ سره څه دي؟ ایډیشن دی، دا شان سبټریکشن دی، ډیویژن دی، ملټیپلیکیشن دی، ډیویژن دی. صحیح ده. دا شان کې زموږ سره پاور دی. که خیال وکړئ د دې په مدد سره مونږه نمبرز چې دي دا مونږه جدا کولی شو. او زموږ سره لکه مثال په طور x + 3 دی. نو ګورو چې دا 3 چې دی دا زموږ سره جدا شول دی او دا x زموږ سره جدا شول دی. خو دا مونږ ته چا ویل دا مونږ ته دی الجبریک اپریشن ویل دی. پلس په مدد سره مونږ ته پته ولګي دا جدا ده. څه دي؟ ټرمز دی. دا شان په دې باندې کوېسچن څومره راځي هغه په سالف کوو. فرست کوېسچن چې تاسو د پاینامیل په اړه کې درکړی دی چې تاسو ته وایي چې تاسو څه ولیکئ؟ پاینامیلز ولیکئ. په دې کې موږ ته وښایي چې پاینامیلز کوم. صحیح ده. First question تاسو درکړی دی which of the following expressions are polynomials. صحیح ده. question number 1 تاسو درکړی دی په 4.1 exercise چې په دې کې موږ سره پاینامیل کوم دي. نو فرست نمبر تاسو درکړی دی 1 - 5y + 8y² + 6y cube. صحیح ده. تاسو ته په دې کې موږ سره پاینامیل کوم دي. ورته 1 دی 2 دی 3 دا درې کوېسچنز دي درکړي. دا پکې فرست نمبر دی. صحیح ده چې دا پاینامیل دی او کنه. د پاینامیل ډیفینیشن موږ څه کوو چې په دې پاور چې دی دا به صحیح پاور دا به همیشه لپاره صحیح دا به پازیټیو وي. دا به نیگیټیو بنئ. صحیح ده. او دویم خبر دا ده چې د دې کم پاور چې دی نو په دې کې به فریکشن به هم دی. صحیح ده. لکه داسې به نه وي چې 6y2 / 3 دا د پاور دی دا به نه وي. صحیح ده. دا به بیا زموږ سره پاینامیل نه وي خو پازیټیو به وي او پاور به صحیح پازیټیو وي. په فریکشن کې به نه وي نیګیټیو به نه وي. صحیح ده. او دغه شان ډیویژن به پکې نه وي. ډیویژن به پکې هم نه وي. نو دې ته به څه ویلی کېږي؟ دې ته به پاینامیل ویلی کېږي. نو اوس که تاسو دې فرست نمبر کوېسچن ته وګورئ که نه نو فرست نمبر کوېسچن کې موږ ته څه وایي 1 - 5y + 8y² + 6y cube. صحیح ده. دا څه 1 - 5y + 8y² + 6y cube. نو اوس ګوره دلته دې پاور ته وګوره ټول پاور ته وګوره ټول څه دي؟ پازیټیو دي.
फ्ریکشن پکې نشته په پاور کې او بل دا خبر ده چې ډیویژن پکې هم نشته نو ته موږ وایو پالینامیل وایو د دې انسر سټیپ تاسو نه پالینامیل او ناٹ پالینامیل غواړئ دا د تاسو نه پالینامیل ٹھیک ده دا شان تاسو نه 2 نمبر درکړی 5 divided by x square plus 3 divided by 4x plus 1 تاسو اوس ما د پالینامیل په ډیفینیشن کې وی دا خبر مې توکړه چې کله زموږ سره په پاور کې پاور به زموږ سره نیگیټیو نه او ډیویژن به کې نه او په پاور کې به فریکشن به کې نه هغه به زموږ سره سي پالینامیل اوس دلته کې تاسو ګورئ نو په دې کې ډیویژن موجود دی د وجه تاسو دا پالینامیل نه دی ناٹ پالینامیل صحیح ده دا شانتي تاسو له دریم نمبر درکړی دی x under the root divided by 6x minus 1 صحیح ده اوس که تاسو وګورئ نو په دې کې بیا ډیویژن یوز شوی دی دلته موږ ولیکئ ناٹ پالینامیل دا موږ سره پالینامیل نه دی اوس question number 2 دی which of the following rational expressions are in their lowest terms صحیح ده lowest term مطلب دا دی چې دا غي نه پس دا نور بیا نه صرف کیږي د دې اخیرنه حد مطلب دا په پښتو کې چې موږ وایو چې نور دی بیا څه نه کیږي نه صرف کیږي چې نور دی بیا نه صرف کیږي دا قضیه پورې وای دا تاسو وګورئ ها نو دا موږ چک کوو چې دا زموږ سره lowest term دی کنه دی نو اول به تاسو په دې نیومریټر او په ډینامینیټر کې به تاسو کامن وګورئ چې په دې کې کامن نمبر شته کې نشته صحیح ده کامن پکې څه شته کې نشته اوس که تاسو دلته دې ته وګورئ کنه نو اوس ګورئ دلته 5y سکوير دی بیا -5 دی دلته کې ګورئ 5 په دې دوړو کې کامن دی 5 پکې کامن دی کنه نو دا دې مطلب دی دا نور صرف کیږي نو تاسو به دې سټپ سوري کوي تاسو به دا انسر لیکئ سولوشن به دې شي تاسو به سوري کوي 5y square minus 5 divided by y minus 1 is not in its lowest terms as ګوره چې کله تاسو په دې 5y square minus 5 کې کامن واخلئ نو دلته پاتې شي y دلته پاتې شي 1 نو y minus 1 او y minus 1 نو دواړه په دې کې کامن کیږي کنه y minus 1 دلته په نیومریټر کې هم دی په ډینامینیټر کې هم دی نو تاسو ګورئ چې دا کوېسچن ګورئ چې is not in its lowest terms is y minus 1 is a common factor in the numerator and denominator صحیح ده انور صرف کول ته دی ضرورت نشته صحیح ده ځکه چې تاسو څه تاسو کې تاسو which of the following rational expressions are in their lowest term په دې کې کوم lowest term دی او کوم lowest term نه دی او چې کله بیا simplification نو بیا به صرف کوو صحیح ده تاسو به صرف اول په دې کې ګورئ چې په 5y square minus 5 کې په y minus 1 کې په دې کې کامن څه دي نو په 5y square minus 5 دلته کې ګورئ په دې ټولو کې 5 کامن دی کنه خو تاسو ته په دې پارت تاسو دا سالف کوم چې ګورئ 5y square minus 5 divided by y minus 1 صحیح ده نو په دې ټولو کې چې کله موږ 5 کامن کوو دلته څه پاتې شي y square او minus 1 به پاتې شي divided by y minus 1 اوس که تاسو دلته کې وګورئ نو a square minus b square والا فارمولې یوز کیږي نو 5 into y square او minus 1 whole square لیکل شو کنه y square نو واپس y square راځي او minus 1 چې square واخلو واپس دی دا ورنځي او divided by y minus 1 is equal to 5 د دې y square نو سره شي a y square minus 1 نو دا فارموله ده نو a square minus b square فارموله برابرۍ د a plus b into a minus b برابرۍ کنه a square minus b square فارموله برابرۍ د a plus b into a minus b نو y plus 1 بشي او y minus 1 بشي divided by y minus 1 نو وګورئ دا خبر چې مال دوی کړه چې دا کسنه 5y square minus 5 divided by y minus 1 is not in its lowest terms as y minus 1 is a common factor in the numerator and denominator صحیح ده په numerator او denominator کې تاسو ګورئ y minus 1 چې لاس نه دا common دی چې په کوم کې common نه نو دا به زموږ څه دا به نور صرف کیږي دا به simplify کیږي صحیح ده دا به lowest term کې نه نو څه د دې د انسر دی صحیح ده د دې پورې تاسو به صرف د دې پورې انسر لیکئ صحیح ده
ها اوس دلته وګورئ دا 2 نمبر د x سکوير ماینس 9 او ډیوایډ بای x ماینس 2 صحیح ده. نو اوس که تاسو وګورئ دلته کې بیا فارموله جوړیږي دا موږ لیکلی شو کنه a هول سکوير ماینس 3 هول سکوير a سکوير ماینس b سکوير فارموله بیا جوړه x ماینس 2 په خپل ځای. نو a سکوير ماینس b سکوير چې دی دا موږ سره برابر دی a پلس b او a ماینس b صحیح شو. x پلس 2 بشي x ماینس پلس 3 بشي x ماینس 3 بشي x ماینس 2 په خپل ځای. دې مطلب دا چې دا کوېسچن چې دا نور هم سالف کیږي صحیح ده. نو چې کله سالف کیږي په کې دا شان فارموله جوړیږي په کې کامني دا لویست ټرم نه صحیح دا نور هم سالف کیږي. نو چې کله سالف کیږي نو بیا به تاسو خبرو لکه کوم چې اوس باندې بل کوېسچن کې مخکې لیکلی و چې دا کوېسچن چې دا کوېسچن پر واخله دا بولی کېږي چې تاسو ته سالف کول تاسو نه وړي خاص صرف تاسو نه دا خبره غواړي چې دا په لویست ټرم کې دی او کنه دی. نو تاسو نو تاسو به اوسې پولی کوئ چې x squared minus 9 divided by x minus 2 is not in its lowest term. دا په lowest term کې نه دی صحیح. تاسو څه دا خبر لیکئ صحیح. ها 3 نمبر د لکړه د x plus y divided by x square minus y square. نو اوس که تاسو د ډینامینیټر ته وګورئ نو a square minus b square والا فارموله ده نو د بیا زموږ سره سالف کیږي کنه. نو دلته کې وسې پوری کې چې x plus y divided by x square minus y square is not in its lowest term. صحیح ده. چې کله سالف کیږي نو تاسو به بیا دا لیکئ چې دا زموږ سره په lowest term کې نه دی. ها بیا په دې کې د کوېسچن نمبر 3 reduce the following rational expressions to their lowest term. صحیح ده. اوس دا سمپلیفای کول دي صحیح ده. په دې مخکې کوېسچن نمبر 2 کې صرف تاسو ته په دې کې تاسو lowest term وښایي چې lowest term پکې کم دی او کم نه دي صحیح ده. په دې کې تاسو ته وایي دا lowest term ته بوځي مطلب دا دی چې نور دا بیا نه سالف کېږي دا غیر بس. نو سولوشن به دې سوري کې ګورئ x minus 5 اوس ګورئ چې کله پکې فارموله جوړیږي فارموله پکې جوړوي چې کله پکې کامن نو کامن دی اخلي. اوس x سکوير ماینس 5x ګوره x دلته کوم دی x دلته موجود دی. نو چې کله x په دې دواړو کې موجود دی نو چې کوم پکې د ټولو نه وړوکی ډیګري د کوم وړوکی نو تاسو واقع کامن کوئ. نو اوس x په دې کې کامن شو دا x وړوکی دی کنه د ډیګري 1 دا بیا x سکوير او x نو د x سکوير نه چې یو x لرشي نو صرف پاتې شي x په پاتې شي. ځکه ګوره دلته کې هم سره سړي x سکوير نه کړو د x مطلب د x سکوير مطلب دا چې x سکوير موږ لیکلی شو کنه x د x سکوير موږ لیکلی شو کنه x multiplied by x د x نه دي صحیح ده. او یو x دا په دې x باندې ډیوایډ کړئ د x تلارو د x او x چې کینسل شي نو څه پاتې شي یو x پاتې شي دی اورینل دغه نو څه سوري کو یو x سوري کو ځکه د x سکوير نه چې یو x لار کړو څه پاتې کیږي یو x صحیح شو. بیا دا شانتي -5x divided by دا x راغله دا x ډیوایډ کړو x او x چې کړ شي څه پاتې شي -5 نو د نو څه سوري کو -5 صحیح ده. x د دې دوه نه کامن شو دلته کې x پاتې شو د x سکوير نه چې x کټ شو نو x پاتې شو د -5x نه چې x کټ شو نو صرف -5 پاتې شو صحیح شو. ګوره د x -5 باندې x -5 سره کینسل شي نو په نیومریټر کې به 1 پاتې شي او ډیویژن کې به x پاتې شي. دا دلته څه شو سمپلیفای شو د دې نه پس د نور نه سالف کیږي دا دې سره دا لویست ټرم شو صحیح. دا شان تاسو بیا 2 نمبر درکړه دی t cube into t minus 3 divided by t minus 3 into t plus 5. Solution में this है t cube into t minus 3 divided by t minus 3 into t plus 5. तो कहता है सुगर में t minus 3 और t minus 3 द्वारा उशन नहीं और t minus 3 उस पर डिवीजन की डिवीजन दास शो कैंसिल शो देव बल सारा कैंसिल शो हाँ दलता बोले कि पास पर न्यूमरेटर की सपाते शो t cube और divided by t plus 5 निदास नूर में सल्फ की कितना से लोएस्ट टर्म दे हाँ बे दल 3 नंबर दरकड़ा x power 4 plus 1 over x power 4 divided by x square minus 1 over x square सही ना नोस पर देखी कामन निश्चय है मुझे कामन पे की निश्चय करने दानों पर सल्फ की उनका सुबह दस सूरी के x power 4 solution की वजह सूरी के x power 4 plus 1 over x power 4 divided by x square minus 1 over x square is in its lowest term डाल दिया आंसर दे सही ना बराबर ये पास पर मसल की सही ना
ها بیا به دې کې کوېسچن نمبر 3 کې تاسو لاست نمبر درکړی دی 3 نمبر صحیح ده تاسو ته وایي چې 2a 4 نمبر پکې درکړی دی 2a plus 6 divided by a square minus 9 نو که تاسو وګورئ نو په دې 2a plus 6 کې په دې کې زموږ سره کامن شته که نه تاسو ته ما اوس په مخکې کوېسچن کې دا خبره وکړه چې کله کم نمبر کامن نو کم چې پکې وړوکی دا به تاسو څه کوئ دا به کامن کوئ ګوره 2 دی او 6 دی صحیح ده نو اوس په 2 او په 6 کې دواړه د 2 په ټیبل کې راځي 2 1 ځا 2 راځي او 2 3 ځا 6 راځي نو چې په دې ټیبل کې په کم ټیبل کې راځي نو هغه نمبر به صحیح او تاسو کامن کوئ 1 ځا 2 باید په دې کې کامن شي صحیح ده نو سولوشن به ولیکئ 2 به کامن کوئ نو هلته به 2a divided by 2 به شي څنګه چې تاسو ته مالته خبره وکړه چې 2a divided by دا کم نمبر چې تاسو کامن کړی دی دا 2 او 2 چې کینسل شي صرف څه پاتې شي a یا ډایرکټ چې تاسو لیکئ دا 2 او 2 دی بل سره کټ شي نو صرف څه پاتې شي a دغه شان کې پلس او 6 divided by 2a نو 2 1 ځا 2 او 2 3 ځا 6 نو دلته به ولیکئ a plus 3 یا د دې نه ډایرکټ تاسو لیکلی شئ چې 2 3 ځا 6 نو دلته ډایرکټ 3 لیکئ او a square minus 9 دی نو دا موږ لیکلی شو که نه a whole square minus 3 whole square فارموله دې جوړېږي دلته به ولیکئ 2 into a plus 3 او divided by a square minus 3 square شو نو a square minus b square فارموله سره برابرې د a plus b نو a plus 3 بشي او a minus 3 بشي a minus b بشي صحیح شو دا a plus 3 به د a plus 3 سره کینسل شي ها نو دا a plus 3 او a plus 3 چې کله کینسل شي کنه نو تاسو سره به راشي 2 divided by a minus 3 نو دې نه پس د نور دا سالف کېږي دا سره څه شو انسر شو صحیح ده 2 په نیومریټر کې پاتې شو او په ډیویژن کې څه پاتې شو a minus 3 دا لویسټ ټرم دی